اسلامی امارات د ازبکستان د ولسمشر وروستیو څرګندونو هرکلی کړی دی او وایي چې د افغانستان ثبات او سولې ټینګښت کې د سیمو هیوادونو رول مهم دی. د اسلامی امارات ویان ټینګار کوي چې د سولې او ثبات د رامنځته کولو لپاره د ګاونډیو هیوادونو او اسلامی امارات ترمنځ قوي ډیپلوماټیکو اړیکو ته اړتیا ده. دا په داس حال کې ده چې د ازبکستان ولسمشر د ترک هیوادونو په سازمانی غونډه کې په افغانستان کې سوله او ثبات د سیمې لپاره جدي اړتیا بللې وه. درنو لیدونکو سلامونه، ستړي مه شئ، تاسو تودې خبرې ګورئ. زه فریدالله محمدی یم. د همدې موضوع د څېړلو لپاره راسره درانه میلمانه دي د سیاسي چارو کارپو محمد افضل حبیب صافی صاحب، همداشان د پهنتون استاد امین الله احساس صاحب، او تر وروستیو شیبو پورې هم راسره چې ژمنه یې کړې وه د سیاسي چارو شنونکي ناصر حقانی، چې اوس هم ورته په تمه یو. درنو میلمنو، ستړي مه شئ. احساس صاحب، ستاسو پر اړین باندې د ازبکستان ولسمشر اول یې د لومړي وزیر د مرستیال راتک، اوس یې د ولسمشر څرګندونې د افغانستان په اړه باندې دریز تغییر سوی دی، که دا څرګندونې څه بیانوي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام تاسو ته، درنو میلمنو، هم د تلویزیون درنو لیدونکو ته. وعلیکم السلام. د اسلامی امارات او د ازبکستان روابط په 1999 کال کې پیل شول. هغه وخت ازبکستان د بهرنیو چارو وزیر قندهار ته ولاړ او د هغه وخت مشر ملا محمد عمر مجاهد سره یې ولیدل او مختلف موضوعات وو. یو اساسي موضوع اقتصادي موضوعات وو. تر هغې وروسته کله چې اسلامی امارات راغی کابل ته په 2021 کال کې حاکم شو، تر هغې وروسته یو له هغو هیوادونو څخه چې افغانستان ته ډیر سیاسي او ډیپلوماتیک سفرونه درلودل او په دې اړه د نورو هیوادونو په مابین کې تقریبا مبتکر و او ډیر کارونه یې کړي دي، هغه ازبکستان. ازبکستان دوه مهم اجنډاوي لري د افغانستان په اړه. لومړی خپل ملي اقتصادي مسایل دي، د امنیت موضوع ده، او دوهمه د امریکانو موضوع ده. د ازبکستان افغانستان ته ورته یو داسې هیواد دی چې تقریبا په وچه کې پروت دی، چارچاپیره وچه ده، او یو اساسي مرز د افغانستان سره لري. د دې تر څنګ د ګازو، تقریبا د ګازو په تولید کې یولسم په نړیواله کچه یولسم هیواد دی، یعنې کافي ګاز لري، کافي ګاز لري. او د دغه ګاز او نورو مسایلو د استخراج او انتقال لپاره افغانستان یو اساسي او مهمه لاره ده. دوی نورې لارې هم لري، مګر جنوبي آسیا ته تر ټولو اسانه نږدې لاره د افغانستان لاره ده. دوهمه موضوع امنیتي موضوع ده. د ازبکستان ازبکستان د شوروي اتحاد تر ړنګېدو وروسته یو داسې حکومت و چې د کمونستانو پلوی و، مشر یې ولسمشر یې اسلام کریموف کمونیستي افکار درلودل، او تقریبا د هغې تر مرګ پورې ازبکستان یو داسې هیواد و چې نه یې غوښتل چې ډېر له ډېرو هیوادونو سره روابط ولري. مګر کله چې هغه مړ کېږي، تر هغې وروسته چې اوسنی ولسمشر دی، هغه غواړي چې د ټولې نړۍ سره ښه روابط ولري. له همدې خاطره که موږ تاسو فکر وکړو، په 2001 کال کې امریکانو ته پوځي اډه ورکوي، او تر هغې وروسته ګڼ اقتصادي، تجارتي او ډیپلوماتیک روابط د ټولې نړۍ سره غواړي چې پرانیزي. یو تفکر دغه موجود دی چې ازبکستان لکه څنګه چې پخوا د شوروي یا د روسیې ملاتړی دی، مګر داسې نه ده. د کریموف په وروستیو وختونو کې او د اوسني ولسمشر په شوکت میرزایف پالیسی دغه ده چې د غرب سره ښه روابط ولري. نو یو اساسي د ازبکستان یو اساسي هغه دغه دی چې د غرب سره ښه روابط ولري، او د غرب خصوصا د امریکا ځینې ستراتیژۍ چې دوی لري هغه په سیمه کې تطبیق کړي. معمولا د جمهوریت تر نړېدو وروسته او د امریکانو تر وتلو وروسته د افغانستان موضوع امریکانو دریو هیوادونو ته یو ډول محول کړی ده، یا ماموریت یې ورکړی هغو کې، یو په هغو هیوادونو کې ازبکستان دی. ازبکستان غواړي چې د اسلامي امارت سره ښه روابط ولري، خصوصا په اقتصادي، تجارتي او سیاسي برخو کې غواړي چې ښه روابط. فکر کوئ دا د امریکا په اجازه؟
بالکل دغه څه د امریکا په اجازه دي او حتی ازبکستان غواړي چې په دغه برخه کې له امریکا څخه په اصطلاح کریډیټ ترلاسه کړي او په افغانستان کې هغه رول ادا کړي، هغه څه ادا کړي چې هغه د امریکا غوښتنه ده یا امریکا ورته وایي چې ته دغه کارونه وکړه. نو ازبکستان په افغانستان کې او په سیمه کې یو مهم هیواد دی، هم له اقتصادي اړخه او هم له امنیتي اړخه. له امنیتي اړخه دغه موضوع هیره کړه، ازبکستان چون کمونیستی حکومت پکې موجود و او د ازبکستان اسلامي خوځښت یا اسلامي تحریک پکې فعالیت درلود، په 1996 کال نه را په دې خوا یو څه برخه یې افغانستان ته راغله او دوی اوس هم په دغه برخه کې اندېښنه لري چې هسې نه چې د ازبکستان اسلامي خوځښت یو ځل بیا فعاله شي او په ازبکستان کې امنیتي مشکلات رامنځته کړي. نو دوی مجبور دي چې یو ډول اسلامي مورس سره روابط ولري او دغه برخې یا له دغې حرکت څخه هم باخبره وي چې څه کېږي. کور جواد مننه، بیا درته راځم. صفای صاحب امریکې تم کېږي ستاسو پرنګ بندې د ازبکستان ولسمشر لومړي وزیر مرستیال سفر یې وروستۍ دریځ یې په ټوله کې د اسلامي امارت په اړه باندې څه بیانوي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. لومړی تر ټولو محمدي صاحب تاسو ته او محترم استاد ته او درنو محترم لیدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. وعلیکم السلام. محمدي صاحب، د سیاست ځینې کسان وایي چې شا او مخ نه لري، خو د نړیوالو اړیکو پر اساس چې دوه هیوادونه یو بل سره اړیکې نیسي، هلته یو لوی اصل پروت دی چې ملي ګټې. هر هیواد خپل د ملي ګټو د ساتلو او د هغې د پیاوړتیا دپاره چې هسې اړیکې غواړي چې یو څه وکړي، یوه لاره یې دا ده چې نورو هیوادو سره تجارتي، سوداګریز او یا اقتصادي نور مسایل اړیکې نیسي سره، یا سیاسي یا ډیپلوماتیکي. او د دوی د تګ و راتګ معنا د دې نه لري چې مثال افغانستان په ازبکستان باندې ډیر ګران دی او ازبکستان ډیر یو خواخوږی دی په هغه باندې، په افغانستان حالت باندې او نظام باندې. هر هیواد خپلې ګټې په پام کې نیسي. که موږ د ازبکستان او افغانستان د اړیکو تاریخ ته لاړ شو، نو په هر هغه مقطع کې ازبکستان له افغانستان سره خپل اړیکې ډیرې ښې کړې دي چې هلته ازبکستان خپل د ملي ګټو دپاره یو ستونزه یا خنډ یا خطر احساسوي د افغانستان له خاورې. کله چې د قوشتېپې کانال موضوع شروع شوه، څرنګه چې استاد د ازبکستان په هکله وویل، ازبکستان د هغو هیوادو څخه دی چې ډیر مالوچ لري، پنبه یا او مالوچ زښته ډیرو اوبو ته اړتیا لري. نو ازبکستان دا احساس کړه چې قوشتېپې کانال چې تقریبا 130 میلیارد متر مکعبه اوبه لیږدولی شي، ظرفیت ډیر لوړ دی، نو که دا بشپړ شو ټول، نو ازبکستان به د اوبو د کمښت سره مخ شي. څرنګه چې غږ یې پورته کړی دی، بلې یو ځل یې اعتراض امیزې خبرې کړې وې. اوس دغه 15 کسیزه پلاوی چې د دوی راغلی و، وزیران پکې و، بلې وزیران پکې و، د لومړي وزیر مرستیال وزیر مرستیال ورسره و، جمشید خواجایوف. نو دا صحیح دی ځکه افغانستان یې تر اوسه په رسمیت نه دی پیژندلی د افغانستان حکومت. نو سوداګریز راکړې وکړې بیا په دې حالت کې هغه ډیپلوماتیکي اړیکو له نظره جواز لري. نو دوی په ظاهره کې راغلي دي په حساب د سوداګري مسایلو باندې، او زمونږ هیواد نم ملا برادر اخوند اعلان کړی چې زمونږ سیاست اقتصادي محور سیاست دی. نو په ظاهره کې رښتیا هم ښکاري چې دوی اکثرا د کانو وزیر سره او مثلا د سوداګري او صنایعو وزیر سره لیده کاته کړي دي، او د کیدای شي ځینې تړونونه هم لاسلیک شي. خو په اصل کې دا موضوع به هم هرومرو مطرح کیږي، د قوشتېپې موضوع دا یوه موضوع ده. که موږ تاسې د ازبکستان مخکنیو د چارواکو مخکنیو ویناو ته پام وکړو، هغوی یو ورویلي وو چې زموږ د افغانستان څخه د تروریزم د خطر احساس خپل خاورې ته کوو. نو څه خبره شوه، څنګه د دوی ډاډ ترلاسه شو؟ اول خو داسې دی چې ازبکستان که سړی په حساب د سیاسي تحلیل کې ډیر ناوخته خبر شو چې افغانستان د آسیا میانه او د دې سیمې د نړۍ دپاره د افغانستان سوله، امن او پرمختیا ډیر اړین دی که وغواړو. دا ډیر پخوانۍ خبره ده، دا تقریبا د
یوی پیړی نه را پدی خدا مسائل خصوصا د تیر 50 کال را پدی خدا موضوع حل شوی ده خو سه ازبکستان اعلانوی نو دلته خبره ده چې ازبکستان سه احساس کړی دي چې لیوالته افغانستان ته دغه څه دي ما خو مخکې تاسو ته ویل چې د خوشتپی کانال او بل نن ورځ که په حقیقت کې سړی وایي دغه کوچني هیوادونه په خپل ذات کې صحیح دی د جغرافیې له نظر او هغو نظره به خپلواک وي خو ډېر هیوادونه دي چې غیر مستقیم یا د اقتصادي اړخ څخه یا د نورو نظامي اړخو څخه هغه اړخو څخه خپلواکي بشپړ نه لري عام و تام یا به د یو ځواکمن هیواد تر اغیز لاندې اوسي او د هغوی فرمایشونه به هم پلي کوي خو زه یو بله خبره دلته احساسوم چې دغه د ازبکستان د پلاوي راتک او د پاکستان دا دریز د مهاجرینو په هکله دا یو بل سره ډېرې اړیکې لري ځکه چې هر کله دې نظام کې نه تیر نظامونو کې تیر چې افغانستان یو بلې خواته خپل ګاونډیانو نورو خواته لیوالتیا ښودلې او د سوداګریز او د اقتصادي نورو مسایلو په هکله لارې پیدا کړي دي پاکستان چې ډېر ښه یو ابزار پروت و او دا ابزار نه کار اخیستی و افغانستان ته مثال چلنج ورکولو یا چلنج سره مخ کولو چې هغه د زموږ او تاسې مهاجرین دي نو دا ځل هم چې ګورو دا دوه موضوعګانې ډېرې پاکستان نه غواړي پاکستان دا هیله لري چې افغانستان باید تل هر څه چې لري و که نه لري که صادروي واردوي هغه زما ګټې به په پام کې نیسي او زما هغه نه به ګټه پورته کوي یعنی اقتصادي مجبوري مو باید له پاکستانه پرې نه سي د دوی انداز دی ونو خدا خو لیدل شوی دی سو ځلې دی په دې هکله باید سړی نور خبرې ونیکي یو شی چې لکه لمر روښانی د هغې په هکله نو هغه به څه تحلیل وکړي سړی څه هغه وکړي نو دا موضوعګانې دي پاتې شو د افغانستان دریز افغانستان هم څنګه چې مخکې مو ویلی چې نړیوالو اړیکو کې ملي ګټې ډېر اصل دی باید په ناستو کې سرلوحه یا هغه سرلیک د خبرو باید همدا وي هنداره غوندې باید ملي ګټه وسي دلته پیاوړي ډیپلوماسي نه باید کار واخیستل شي او دا باید موږ در کړي چې ازبکستان ولې لیوالتیا شي افغانستان ته او دغه پلاوی چې راغلی صحیح دی په ظاهره کې به سره کښېني تړونه ولې په اصل کې دغه یو پړاو دی چې افغانستان کولی شي د خپلو تعاملاتو له لارې نه د خپلو د اړیکو د پیاوړتیا دپاره له دغې ناستو ولاړو څخه ګټه پورته کړي ګټه پورته کړي څرنګه چې ازبکستان هم ډېرې زیرمې لري ډېرې منابع او سرچینې لري له هغې نه کولی شو چې د افغانستان د هوساینې او د په هکله برخه کې کار وکړي بیا درته راځم احساس صاحب همدې مسلې بل اړخ ته که راشو په افغانستان کې سوله او ثبات هغه څه چې شوکت میرزایوف وایي دا د سیمې لپاره مهم دی د داسې حال کې ده چې امارات تل وایي چې دلته اوس سوله ده ثبات دی بلکل دا هغه موضوع ده چې د ټول هیوادونه خصوصا ګاونډي هیوادونه په اوسني وضعیت کې ټول غواړي چې افغانستان امن وي یو مرکزی حکومت موجود وي او هر څه د مرکزی حکومت په کنټرول کې وي ځکه که افغانستان ناامن وي یا افغانستان کې داسې وضعیت وي چې مرکزی حکومت ضعیفه وي طبیعي ده چې په طبیعي شکل باندې هغه وسله والې ډلې یا هغه ګروپونه فعاله کیږي چې هغه د سیمې په هیوادونو کې کولی شي چې ناامني رامنځته کړي لکه څنګه چې مخکې هم په دې اړه وویل چې ازبکستان یو داسې هیواد دی چې خپل ولس یې تقریبا تر فشار لاندې راوستلی دی او دغه فشارونو طبیعي ده چې ځینې خوځښتونه او ځینې هغه ډلې چې د ازبکستان د حکومت او د پوځ او د نظام خلاف دي هغوی مبارزه کوي په 2015 کال کې د اندیجان په پیښه کې شاوخوا د 2500 نه حتی تر 5000 ویل کیږي چې دوی خلک ووژل نو ازبکستان خپله هم امنیتي مشکلات لري او افغانستان څه چې غواړي چې ښه روابط ولري یو اساسي اندېښنه یې همدغه ده چې په افغانستان کې داسې نشي چې مرکزی حکومت یا اوسنی د اسلامي امارت حکومت کمزوری شي ضعیفه شي او د زوف له دغې خلا څخه همدغه ډول ډلې استفاده وکړي او د ازبکستان پر وړاندې یوه جبهه پرانیزي یا د ازبکستان امنیت له ګواښ سره مخامخ کړي یا چیلنج کړي اسلامی امارت دغه ډاډ او دغه اطمینان ټولو هیوادونو ته ورکړی دی او تقریبا د دوه کلونو نه زیات وخت هم تیر شو کوم داسې حرکت یا داسې خوځښت ونه لیدل شو چې د سیمې هیوادونو ته د افغانستان له ځمکې یا د افغانستان له لارې امنیتي ګواښ پیښ کړي
نو دغه هغه څه دي چې ازبکستان هم علاقمند شوی دی، غواړي چې امارت بالاخره په پښو ودرېږي، ځکه که په اوسنیو شرایطو کې چې افغانستان په رسمیت نه دی پیژندل شوی، ډېر تجارتي اقتصادي روابط له نړۍ سره نه لري، یوازیني هیوادونه چې کولی شي اسلامي امارت ورسره تجارتي اقتصادي روابط ولري هغه ګاونډي هیوادونه دي. یو په دغو هیوادونو کې ازبکستان دی. نو ازبکستان په تاریخي لحاظ هم د افغانستان سره کوم لانجه، کوم مشکل نه درلود. نو دا هغه فاکتور دی چې کولی شي چې د افغانستان په اقتصاد او تجارت کې اساسي رول ولري. خپله هم د افغانستان په دې کې ګټه ده. د بیلګې په توګه د حیرتانو بندر په مزار شریف کې یو له هغو بندرونو څخه دی چې افغانستان د مرکزی آسیا او د تقریبا د جنوب د چین او د روسیې د دغو هیوادونو سره وصل کولی شي. که چیرته د افغانستان او د ازبکستان ترمنځ روابط ښه کیږي، ځینې اصولو ته په اصولو باندې توافق کیږي، نو د ازبکستان سره ښه روابط په دې معنا دی چې افغانستان کولی شي چې د مرکزی آسیا، چین او قرغزستان او قزاقستان او د دغو ټولو هیوادونو سره په اسانه توګه په ارزانه شکل باندې تجارتي او اقتصادي راکړې ورکړې ولري. خپله د ازبکستان دپاره هم دغه ډېره ګټوره ده که افغانستان په امن وي. دوی په اوس شرایطو کې کولی شي چې هغه انرژي چې له ګازو څخه ده، له هایدرو پاور څخه ده، کولی شي چې جنوبي آسیا ته چې د انرژۍ او د ګازو د برق له جدي کمک سره مخامخ ده په اسانه شکل باندې انتقال کړي. نو دا هغه نقاط دي چې دواړه هیوادونه بالاخره واداره کوي چې ښه اقتصادي او تجارتي او سیاسي روابط ولري. ګرچه تر اوسه ازبکستان افغانستان په رسمیت نه دی پیژندلی او په دې اړه یې څرګندونه کړې ده چې تر څو نړۍ یا زبرځواک هیوادونه د اسلامي امارت په رسمیت ونه پیژني، موږ یې په رسمیت نه پیژنو. مګر بیا هم په دې برخه کې د دوی د نړۍ دریځ یو شی دی، د دوی د دریځ د نړۍ سره یو شی دی. په مجموع کې د ازبکستان رول لکه مخکې موږ چې وویل په همدغه دوو مسایلو باندې راڅرخي. یو یې خپله اقتصادي ملي مسایل دي، بل خپله امریکا په اصطلاح یو ډول ازبکستان واداره کړی دی یا قناعت ورکړی دی چې په اوس وخت کې باید اسلامي امارت سره ښه اقتصادي تجارتي رابط ولري، ځکه که دغه ډول ونه شي بالاخره اسلامي امارت له مختلفو ننګونو سره مخامخ کیږي، له اقتصادي مشکلاتو سره مخامخ کیږي او حکومت یې بې ثباتۍ او مشکلاتو سره مخ ته ځي. نو دا هغه څه دي چې دواړه هیوادونه هم اسلامي امارت په اوس شرایطو کې چې له هیڅ بل هیواد سره دومره ښه روابط نه لري، هم ازبکستان ته دواړو ته دغه یو ښه فرصت دی چې مخکې ولاړ کور جواب مننه صفای صاحب. همدغه ټکي سوله او ثبات هغه څه دي چې امارت وایي چې شته، اما دوی وایي دغه سوله او ثبات د سیمې په ګټه باندې دي. فکر کوئ چې دلته تفاوت نظر دی په دې مسله کې؟ دلته خو زه تفاوت نه وینم، خو کله چې اوسنی حاکم نظام وایي چې دلته سوله او ثبات شته دی او هغوی وایي چې دا سوله او ثبات د افغانستان د سیمې دپاره اغېزمن او ګټور دی، نو دلته د تفاوت او توپیر خبره زه پکې نه وینم، خو د یو بل خبره تاییدوي. دلته یو موضوع دی، د هر هیواد خپل د ملي ګټو دپاره هڅې کوي، که څه ورکوي هم ملي ګټې خپل په پام کې نیسي او که څه اخلي رانیسي. خو افغانستان چارواکي باید دې ته ډېر پام وي او انشاءالله زه چې ګورم دي دغه یوه بیلګه ده، دا د قشتېپې کانال دا یوه بیلګه شوه، موږ او تاسو ته موږ کولی شو چې له دغې پالیسي نه هم د نورو ګاونډیانو د اړیکو ښه کېدو او نرمښت ښودلو دپاره کار واخلو، لکه د کونړ سیند او همدارنګه د هلمند سیند. زه ډاډه یمه که دا رقم کانالونه هلته هم جوړ شي او بندونه جوړ شي، زموږ ډېر ګاونډي هیوادونه چې نن ورځ په افغانانو ملنډې وهي او افغانان ځوروي او ځپي، هغوی به هم بیر ځانونه شاته کوي او غاړه به نرموي او نرمښت به ښيي. نو سوله او ثبات په رښتینې توګه دا یو بحث دی، دا خپله سوله او ثبات هم یو بحث دی. آیا دا د زړه له کومې او په اخلاص سره او په رښتینولۍ سره دا خبره کوي او یا دا دی چې دا یو ډیپلوماسي مهم سوال هم دی؟ د ازبکستان ولسمشر شوکت مرزایوف په ملګرو ملتونو کې یوه غونډه وه، نه پوهېږم نیټه یې راته نه دی معلوم، هلته یې دا خبرې وکړلې چې افغانستان یوازې مه پرېږدئ،
طالبانو حکومت یوازې مپریده او دوی هغه پیسې او هغه بند شوی پیسې او تحریمونه چې لګول شي هغه باید لیرې کړی شي او هڅه وشي چې مثال افغانستان حالت او وضعیت د ښوالي خواته لاړ شي. ګوره دلته پوښتنه رامنځته چې آیا میرزایوف دا خبره د افغانستان په وړاندې د خواخوږي له زاویې نه ویلې که د خپل هغه دې شي ته باید مونږ متوجه اوسو چې هیڅ څوک په دې هیواد باندې زړه نه خوږي مګر دا چې مونږ پرې زړه وخوږو او انصاف هم همدا حکم کوي. نو په هر اړیکو کې هر ناسته کې تعاملات ډېر ښه دي، اقتصادي تعامل، سوداګریز تعامل، دا به تعاملات دا به کوو. خو په څنګ د دې دا سیاست دی، زه په سل په سل په دې ډاډه یم چې په ظاهره کې که دا سوداګریز دا پلاوی یو ځل نه دی، څو وخت مخکې یعنې دا دوم ځل دی چې دا پلاوی راځي په همدې اوسني هغه کې د حاکمیت کې. نو د دوی نه باید دغه یو فرصت دی، دې نه باید ډېر لویه ګټه پورته شي د افغانستان دپاره. څه کولی شو، څه ډول استفاده ترې کولی شو؟ ګورې اوسنی حاکم نظام غټ پورته کړی چې د قوشتېپې د کانال په هکله د منځنۍ آسیا له ټولو هیوادو سره چمتو دی چې خبرې وکړي. البته د ویش موضوع دی او هغوی هم له دې نه ویره لري چې مبادله مونږ د اوبو له کمښت سره مخ شو، خصوصا ازبکستان چې مالوچو دپاره ډېر اوبو ته اړتیا لري. دغلته یو چانس دی، افغانستان ډېرې ښې وسلې لري، ډېرې ښې وسلې لري پرته له دې چې د ډز غږ سړی واوري، له دې نه باید کار واخیستل شي. څه به ته راکوې، څه به زه درکوم. څنګه چې مخکې وویل شول چې ازبکستان هم ډېرې زیرمې او منابع لري چې افغانستان هغې ته ډېر اړتیا لري، او افغانستان هم نه یوازې اوبه نورې توکې لري، ځکه ازبکستان د اروپا او د آسیا ترمنځ د ورېښم په لاره کې په منځني برخه کې پروت دی. دلته افغانستان نه کولی شي نور هیوادونه له ازبکستان له اروپا سره اړیکې ونیسي، ترانزیتي مسایل دي، په دغه چارو کې باید ګټه پورته شي تر څو چې وشي کړلی افغانستان اقتصاد وده وکړي او لږ په پښو ودرېږي. او د دې تر څنګ مونږ ته دا یو سیګنال او پیام دی چې وروره څرنګه چې د آمو د سیند نه د قوشتېپې غمه وخوړله، دغسې نور سیندونه او د افغانستان اوبونه ګټه پورته که. دا یو ډېره ښه لاره ده، نه نظامي موضوع ته اړتیا ده، نه جنګ ته اړتیا سته، او نه نورو معاملو پټو معاملو، بلکې خپلې منابع باید مدیریت او حق لري، د نړیوالو حقوقو او معاهداتو پر اساس حق لري، خو د بل چا حق به هم نخوري. مننه احساس صاحب. امارت د ازبکستان ولسمشر د څرګندونو هرکلی کړی دی او د افغانستان په ثبات کې د ګاونډیانو رول مهم بللی دی، کوم رول؟ ښه، اسلامي امارات اعلان کړی دی چې موږ له ټولو ګاونډیو هیوادونو سره ښه روابط لرو یا ښه روابط غواړو، او زموږ سیاست اقتصاد محوره سیاست. بله، د اسلامي امارات ټول تمرکز په همدغې باندې دی، غواړي چې او مجبور هم دي چې له ګاونډیو سره ښه روابط ولري، او دغه روابط په اوس وخت کې په اقتصاد او تجارت باندې متمرکز کړي. دا هغه څه دي چې هم ګاونډي ټول هیوادونه، که هغه حتی پاکستان دی، که هند دی، حتی که نور ایران دی، که د مرکزی آسیا هیوادونه دي، ټول په داسې یو حالت کې دي چې مجبور دي چې په افغانستان کې سوله وي، ثبات وي، مرکزی ځواکمن حکومت موجود وي، تر څو وکولی شي چې جنوبی آسیا چې د انرژۍ له جدي بحران سره مخامخ دي، له کمښت سره مخامخ دي، او مرکزی آسیا چې د انرژۍ په اصطلاح خزانه ده او مرکز دی، غواړي چې د افغانستان له لارې یا افغانستان یې دهلیز شي یو بل ته دغه شی انتقال کړي. حتی پاکستان دغه ته ضرورت لري، پاکستان خپل زراعتي او نور توکي غواړي چې مرکزی آسیا ته انتقال کړي، او د مرکزی آسیا نه د کاسا 1000 پروژه غوندې، د ټاپي پروژه غوندې، او دغه ته ورته ځینې نورې پروژې هم دي چې غواړي د مرکزی آسیا څخه د افغانستان له لارې جنوبي آسیا ته لاړ شي. نو اسلامي امارت په دې اړه ځینې اقدامونه هم کړي دي، ځینې پالیسۍ هم جوړې کړي دي، او غواړي چې بالاخره په دغه برخه کې یو نوی چپتر پرانیزي، او دا هغه څه شي چې د بسته د ټولې سیمې د ثبات او د امنیت او د اقتصاد لامل وګرځي.
په نړیوالو اړیکو کې یو مهم بحث دغه دی چې د دې لپاره چې د سیمې د هیوادونو یا د یو منطقې د هیوادونو ترمنځ روابط ښه وي یا دښمنۍ پیل نشي، دوی باید یو په بل باندې متکی شي. هغه اقتصادي تجارتي روابط دومره یو د بل ته نږدې وي چې د دوی ترمنځ د دښمنیو یا د مشکلاتو د جوړولو مانع وګرځي، ځکه په هغه وخت کې چې دوی یو بل باندې اقتصادي او تجارتي لحاظ متکی وي، دا د دې باعث ګرځي چې یو د بل ترمنځ د شخړو او مشکلاتو د کمښت سبب وګرځي. نو دا هغه څه دي چې په اوس وخت کې هم د افغانستان د اسلامي امارت اولویتونه دي، هم تمرکز ورباندې کوي، او هم دغه خبره درک کړې ده چې په اوس شرایطو کې زموږ دپاره یوازینی آپشن دغه دی چې د سیمې د ټولو هیوادونو سره ښه روابط ولرو. دا هم د اسلامي امارت په ګټه دي، هم واقعیت هم داسې دی چې پرته له دې بل څه نشکېدی. بیا درته راځم کور دی آباد. درنو لیدونکو اوس هم لنډه دمه لرو. درنو لیدونکو بیا هم ښه راغلاست. تودې خبرې خپرونه دوام لري. یو شی باید یاد کړو چې په نن خپرونه کې د ګډون لپاره ښاغلي ناصر حقانی صاحب راسره ژمنه کړې وه چې تر اوسه پورې نه دی رارسېدلی، او هیله ده چې د خپرونې په پای شېبو کې راسره یو ځای شي. صفای صاحب، یوه بله مسله د دغې پلاوي راتاک دی. په داسې حال کې چې اسلامي امارات په رسمیت هم نه دی پیژندل سوی، د دومره لوړ پوړي پلاوي راتګ د غیر تعامل یا د سیاسي په داس حال کې چې دوی ویل دي چې موږ نړۍ ته په تمه یو، دغه دهلیز پرانیسته ده؟ لومړی خو زه غواړم یوه خبره خپله تصحیح کړم. دا د قوشتېپې کانال په هکله باید ویم چې لکه چې مخکې ارقام رانغلی شوي، 10 میلیارده متر مکعب اوبو ظرفیت لري د لیک. ما خو مخکې تاسو ته وویل چې تجارتي راکړه ورکړه ازبکستان او افغانستان ډیر لوی تاریخ لري، اړیکې سره ډیر ښې او خوږې او نږدې اړیکې لري په هر نظام او په هر حالت کې. حتی په تیرو تاریخونو کې د ازبکستان او افغانستان هیڅ سرحد په منځ کې شتون نه درلودلو. نو کله افغانستان لومړنی هیواد و په نړۍ کې چې د ازبکستان خپلواکۍ په رسمیت وپیژندلو، او همدارنګه کورني جنګونه چې د 1991 کال کې پیل شو، هغه شو ازبکستان د یوې ډلې 15.2 د هغې د رامنځته کولو هغه نوښت یې په لاس کې ونیولو. یعنې دا اړیکې، خوږې اړیکې ډېرې ښې شته دي. خو زه په یوه خبره تاسو ته کوم چې یوازې زه دا وایم چې دلته د ازبکستان څه کړنې چې ترسره کیږي یوازې باید موږ امریکا په پام کې ونیسو. ازبکستان تر دې حده نه دی رسېدلی چې د روس له مشورو او له سیوري نه ځان سل په سله بهر کړی وي، او ځکه هر ستونزه چې خپل وړاندې کوي روس سره وړاندې کوي او امریکې سره. نو دا به ډېر یو وخت ولري او ونیسي چې دا یې وشي کړلی بشپړ خپلواک شي. لکه مخکې ما چې تاسو ته ویل چې ډېر هیوادونه ظاهره کې خپلواک دي، ولې په عمل او کړنو کې چې سړی ګوري په سیاسي برخو کې، په ډیپلوماسي او اقتصادي برخو، خصوصا بهرني سیاستو کې خپلواک نه دي او یو چا سره باید مشوره وسي. وبخښئ، ستاسو هغه پوښتنه رانه بل زما پوښتنه دا وه چې د تعامل او رسمیت پیژندلو لپاره دا پیلامه کېدی سي، ځکه د لومړي وزیر مرستیال یې راغلی و. پروا نه کوي، ځکه دلته د تګ و راتګ هغه اجندا او هغه مهم دي. ما مخکې وویل چې سوداګریز مسایل او دا مسایل هغه د چین په لومړي ورځو کې له افغانستان سره و. نو دا معنا د دې نه درلوده چې چین د افغانستان په رسمیت وپیژنده، یا مثلا پاکستان له لومړي ورځې نه له افغانستان، یا مثلا قطر او عربي امارات لوړ پوړي چارواکي ځي او راځي، خو اجندا مثلا سوداګري ده یا فرهنګي مسایل دي یا قسم دي. خو دا ډېر ښه دی چې بهرني هیوادونه راسي، نه یوازې ګاونډیان، نور هیوادونه راسي خپل په سترګو وضعیت او حالت وویني. خو دغه هر پلاوی چې راځي خپل د ګټې دپاره راځي، دا باید موږ پام کې ونیسو. پیلامه څه چې دغه بهیر که ورو ورو مخته لاړ سي،
او هغوی هم خامخا ځکه ازبکستان اعلان کړی و چې زه یوازې افغانستان په رسمیت نه پیژنم تر څو چې په نړیواله کچه یا په لویه کچه سره هیوادونه که افغانستان په رسمیت وپیژندو زه هم په هغې قطار کې واوسم. او دا چې ولې دوی یو هیواد جرأت نشي کوی ولو چې د بین‌المللي اصولو پر اساس او د منشور د ملل متحد په اساس هر هیواد حق لري خپله رسمیت څوک وپیژني. زه درته وایم که دوی خپلواک وي او په رښتینې توګه د زړه له کومې دا درک کړي وي چې افغانستان داسې یو موقعیت لري او باید په دې ولې په رسمیت نه پیژندي. دا غږ په ازبکستان هم دی، په پاکستان هم دی، په ایران او په اماراتو په قطر هم دی. نو دلته ښکاري چې دوی خپلواک نه دي بالکل، که نه دا ډېرې ښې ده تګ و راتګ و هغه او په نړیواله کچه چې دوی غږیږي او د افغانستان پلوي کې وي دلته خامخا خپل هغه ګټې پام کې نیسي چې ځکه دغه حمایه او ملاتړ خپل اعلان کړم زه به دغه ګټې لاسته راوړم. او د افغانستان حاکمه نظام دیم دې ته پام وي چې دغه اعلانونه او دغه هغه وخت د تصدیق کیدلی سي چې یو هیواد افغانستان په رسمیت وپیژني او ډیپلوماتیکي اړیکې پیل شي. بله، چې دوی تر اوسه نه دي پیل کړي، هیڅ هیواد نه دي پیل کړي. سفیر روشار جفیر، دا فکر کوم ولې سفیر را لیږي شهزفیر لیږي مګر اعلان نه دی کړی چې زه افغانستان په رسمیت پیژنم. کیدای سي دوی نورو چارو دپاره، تجارتي چارو سمبالښ دپاره او نورو د پردې تر شا نور مسایلو دپاره لیږدل شوي، ولې د نړیوالو اړیکو پر اساس باید دا اعلان شي او ملګرو ملتونو کې دا ثبت شي چې مثال افغانستان په فلانی په رسمیت وپیژني. کور جابت احسا صاحب، دا څرګندونې داسې مهال کېږي چې دا اوس د افغانستان ګڼې چورلکې او تیارې په ازبکستان کې دي او د اسلامي امارات دفاع وزیر هم بار بار په دغه هیواد شاخ کړی دی چې هغه چورلکې چې تاسو ته در وړل سوي دي یا در وستل سوي دي هغه راوسپارئ، خو تر اوسه پورې دوی اقدام نه دی کړی. دا د حسنه روابط د دې کشالي حال دی. ښه، محمدي صاحب، د تیارو په اړه زه فکر کوم چې د ازبکستان د چارواکو استدلال دغه دی چې لومړی دغه ملکیت د افغانستان د اسلامي جمهوریت نه و بلکې دا د امریکا ملکیت و. یعنی دغه الوتکې وي چې امریکا ورکړي اما افغانستان ته ورکړل سوي وي. بالکل، مګر اصل ملکیت وایي د امریکا دی. دوهم ده چې د اسلامي امارات تر اوسه په رسمیت نه دی پیژندل شوی نو ځکه دغه کار نه کوي. درېیمه خبره دغه ده چې غواړي چې دا د یوې معاملې په توګه وکاروي، یعنی دغه الوتکې اسلامي امارت ته سپاري باید له اسلامي امارت څخه ځینې شیان واخلي یا یو په یوه معامله په وخت کې بیا د امریکا مال او دا خبرې به نه وي. بالکل، خو سیاست خو همدغه شی دی، لوبه ده چې ته څنګه لوبه کوې هغه بل بحث او بله موضوع ده. نو په دې اړه د ازبکستان هغه په اصطلاح هغه رسمي دریځ همدغه دی. وګورئ، په اصل کې خبره داسې ده چې هم د سیمې هیوادونه او هم د نړۍ نور هیوادونه غواړي چې د اسلامي امارت د څو کلونو لپاره په یوه ازمویښتي دوره کې واچوي چې د خپل ملي سیاست څنګه اعلانوي، د بهرنی سیاست یې څنګه دی، د اسلامي هیوادونو په اړه سیاست څنګه دی، د نړیوالو مستضعفو مسلمانانو په اړه سیاست څه ډول دی، یعنی دغو ټولو برخو ته متوجه دي. له همدې امله وګورئ، هم سفیر لري هم شهزدافیر لري مګر رسمي اړیکې نشته. دا ډېر سوال برانګیز ده. همدغه جالبه خبره ده، یعنی دا د دې معنا لري چې غواړي چې اسلامي امارت دوام پیدا کړي، سقوط ونه کړي، اقتصادي او سیاسي لحاظ به یو څه ثبات پیدا کړي او په همدغه وخت کې اسلامي امارت ته وګوري چې ستا پالیسۍ څنګه دي، داخلي سیاست یې څنګه دی، بهرنی سیاست کې د معیار څه شی دی، د بیلګې په توګه د اسلامي ډلو سره د سیاست څه ډول دی. په داسې حال کې چې په تیرو شلو کلونو کې د ټولو اسلامي جهادي ډلو هغه ګډه مبارزه د ناټو او د امریکا ماتې او شکست او د هغو په مقابل کې جهاد و. دا چې اوس څنګه کوي، مثال په مرکزی آسیا کې مختلفې جهادي اسلامي ډلې دي، د ازبکستان اسلامي حرکت دی، د په تاجکستان کې دی، همداسې په منځني په مرکزی آسیا په نور هیوادونو کې هم شته دی. یا د بیلګې په توګه د فلسطین د موضوع په اړه د اسلامي امارت دریز شدی، یعنی د دغو ټولو دریزونو د دغه ټولو سیاستونو په کتلو سره به نړیوال د سیمې هیوادونه د اسلامي امارت په اړه بلاخره یو تصمیم نیسي. دا چې که اوس ازبکستان یې په رسمیت وپیژني کوم درد دوا کولی شي،
یعنی کوم مشکل نشال کولای لام دی عمل هم دی سیمه هوادونو او هم اسلامی امارات هم نړی درکړی د کډ اسلامی امارات پاره کوم دریز نیول کیږي د بعد مشترکه توګه دی سیمه دی مختلف هوادونو یا د زبرځواک هوادونو چې په افغانستان کې ګټی لري یو مشترک دریز ولې ولشي هم دغه ستاسو دی توجیهات په ادامه باید وپوښتم دغه دوه کال مزل د اسلامی امارات د دغه ازمایښت په مقابل کې څنګه وو اسلامی امارات تر اوسه پورې په نړیوالو اړیکو داخلي سیاست کې هغه وخت چې حاکمیت یې ترلاسه کړی دی تر نن ورځې ډېر مثبت یا منفي تغییر یې نه دی کړی په کله چې حاکم شوي دي تر اوسه یې نه اساسي قانون اعلان کړی نه یې بهرنی سیاست د نړۍ او د سیمې په اړه اعلان کړی دی ګر چې عمومي چار چوکاټ اعلان کړی چې موږ د ټولو هیوادونو سره ښه روابط غواړو مګر په اصل کې دا هغه څه دي چې عامې خبرې دي باید هر څه تعریف شي نو اسلامی امارات تر اوسه پورې ګر چې په نړیوالو موضوعاتو کې بې پرېتوب ښودلی دی د بېلګې په توګه د غزې موضوع د فلسطین هغه موضوع ده چې د نړۍ ټولو هیوادونو یا د غزې یا د یهودو اسرایلو ملاتړ کړی دی او غبرګونونه یې مختلف وو ځینې ډېر شدید وو ځینې ډېر نرم وو ځینې یو څه عادي وو اسلامی امارات هم تقریبا د نورو اسلامي هیوادونو غوندې یو نرم دریز د غزې او د فلسطین په اړه اعلان کړ چې په نړیوالو سازمانونو نړیوالو ټولنه په دغه باندې غږ کړی دی چې د غزې موضوع دی په سوله ییز شکل باندې حل شي د اسرایلو مخه دې ونیول شي چې دغه ډول دریز نورو اسلامي هیوادونو هم نیولی په داسې حال کې چې دا تصور له اسلامی امارات څخه نه کېده اسلامی امارات څخه دا تصور کېده چې اسرائیل به په کلکو ټکو وغندي هاته دا تصور کېده لکه څنګه چې خپله د غزې او د فلسطین خلکو غوښتنه کوله چې اسلامی امارات باید زموږ سره تجهیزاتي او مالی او انفرادي مرستې کومکونه وکړي مګر اسلامی امارات همدغه محدودیتونه چې دي د قطر د دوحې تړون چې دی د دغو طبقتو سره یې یو داس اعلامیه صادره کړه لکه د نورو هیوادونو غوندې اسلامی امارات د گاونډي هیوادونو سره کلک ډیپلوماټیک اړیکې غوښتنه کوي او دا یو اړتیا بولي خامخا هر د نړۍ چې دی کده موږ د څو ټولنه وګولو هیڅ انسان څنګه چې ټولنه کې هیڅ انسان په فردي توګه ژوند نشي کولای تر څو چې په ټولنیز اړخونه لري یو هیواد هم په نړۍ کې یا په سیمه کې هیڅ کله نشي کولای چې په یوازې توګه پر مخ ته لاړ شي څنګه چې مخکې مې اشاره وشوه چې هیوادونه یو بل ته اړتیاوې لري او افغانستان هم ډېرې اړتیاوې لري دې اړیکو ته چې باید ټینګې شي خو دا چې د ډیپلوماتیکې اړیکې د څه شي پر بنسټ وي او تر کوم ځایه پورې خپلواک وي دا ډېره مهمه خبره ده نو په هغې اساس سره افغانستان ښه خبره کړې چې زه غواړم چې ډیپلوماتیکې اړیکې ولرم دا خو نه فکر کوئ چې دې غږ ته به لبیک وویل شي د چا له خوا نه د دغې ګاونډیو او د سیمې هیوادونو له خوا څخه دا ګاونډي هغه وخت لبیک ورته وایي چې د هغوی ګټې هم په پام کې ونیول شي یو څه ګټه پورته کړي له دې امتیاز نه د دې کریډیټ نه چې دوی افغانستان ته ورکړي اما دوی اړتیاوې هم لري افغانستان ته خب دا یو بیا دا تعامل نه شو دا یو معامله کیږي مثلا دا اوس ویل سول چې افغانستان د ترانزیت څلور لارې دي بالکل دا خو خپله که ووایي که ونه وایي یو څرګند حقیقت دی بلکې نو دې څرګند حقیقت ته دوی اړتیا نه لري ولې نه لري هغه هیوادونه چې اوس یې دې په وړاندې څه شی وایي لبیک وایي او که نه هغوی غواړي چې له دې نه ځان ته نوره ګټه هم پورته کړي غیر له دې نه چې په راتلونکي څه ګټه پورته کړي هغه ځینې ګوره مثلا د ازبکستان زه تاسو روښانه وایم د ازبکستان لیوالتیا په دې وخت کې دغه پلاوی چې اوس راغلی دی دا 15 کسي دا تقریبا دوه کله چې د قوشتیپی کانال هغه لومړی فاز کارونه پر مخ لاړل او بشپړېدو هغه وخت دا تصمیم نیول شوي چې باید یو پلاوی افغانستان ته راشي که دغه د قوشتیپی کانال نه وای زه فکر نه کوم 15 کسیزه پلاوی افغانستان ته راغلی وای او ازبکستان چارواکي د نړۍ په کچه دومره لیوالتیا ښودلی وای افغانستان ته ځکه هغوی خطر احساسوي نورو هیوادو کې چې دی ولس ډېر ځواک لري د ولس غږ ډېر اورېدل کېږي حتی نظامونه ویروي پښې ریږدي
یو افغانستان دی چې د ولس ستونی موش کېږي، وینې توی شي، څوک یې غږ نه اوري او نه پخوا اورېدلو، نه اوس هم وګونه چندانې اورېدل کېږي. نورو هېوادو کې اذهان عامه یا د ولس ذهنیتونه دا ډېر مهم دي. حتی په ډېرو هېوادو کې نظامونه یې په بل مخ اړولي دي. نو ازبکستان هم دا خطر احساس کړی، نه غواړي چې په ملک کې ګډوډۍ رامنځته شي، ځکه دغه منځنۍ آسیا هېوادونه چې دي په کرار کرار اوس نه غواړي په پښو درېږي او د پرمختیا او د پراختیا په لور. په دغې پراختیا کې د افغانستان رول یې څه ده؟ د دغې هېوادونو مرکزي آسیا په تېره بیا ازبکستان. ولې نه، ولې نه، اوس دغه ازبکستان باندې که اوبه کمی شي او دا د آمو د سیند اوبه راسي افغانستان خو نه یوازې نن که ازبکستان لیوالتیا ښودلې، سبا نور د منځنۍ آسیا هېوادونه هم دا لیوالتیا ښیي، ځکه اوبه مدیریت شول. اوبه مدیریت شو، افغانستان حق لري تقریبا دغه د قشتېپې کانال 55,000 هکتاره ځمکه په درې څلور ولایاتو کې چې د ما شمال خواته قرار لري خړوبی کېږي. کله چې خړوبی شو دا د افغانستان آبادیږي، خو آخواته اوبه هغوی د کمښت احساس کوي. نو د دې دپاره چې دوی، ځکه د هغوی زراعت خصوصا مالوچ زخته ډېر مالوچ لري او مالوچ خپله اوبو ته ډېر اړتیا لري، نو د هغوی د اقتصاد یوه برخه زیانمن کېږي. نو د هغې دپاره کله چې هغه زیانمن شو، ولس زیانمن کېږي، اقتصاد ضربه ویني، هماغه دی چې بیا هماغه خلک راپارول کېږي او پورته کېږي. مننه احساس. بل طرف ته د ترک هېوادونو سازمان په ناسته کې د ترکیې ولسمشر د افغانستان رول بیا د نړۍ په امنیت کې هم مهم بللی دی. ښه، دا خبره مهمه ده، ځکه کله چې نوي حکومتونه بلاخره زیږیږي او په پښو باندې درېږي، ټوله نړۍ ورته متوجه وي. اسلامي امارت د تیر شل کلن جهادي تاریخچې په توګه او دا چې اسلامي شریعت پلی کوي او یو اسلامي نظام دی، د دې مسیر یا د دې راتلونکي هم د افغانستان دپاره او هم د سیمې او د نړۍ دپاره مهمه ده. له همدې دید نه هم د سیمې هېوادونه او هم نړۍ افغانستان ته ګوري، ځکه د افغانستان غوندې یو حکومت اسلامي امارت نه په سیمه کې شته او نه په نړۍ کې شته. له همدې عمله دی که اسلامي امارت خپلې پالیسۍ، خپل سیاستونه د نړیوال اوسنی نړیوال حاکم نظم پر اساس کی، خو نړۍ ته کوم مشکل نه دی. نړۍ هم ورسره تعامل کوي او د نړۍ دپاره بالاخره د سولې پیغام لري او نړۍ هم وایي چې دلته سوله تمین شوې ده. مګر که اسلامي امارات خپل سیاستونه، خپل پالیسۍ د اوسنی نړیوال حاکم نظم خلاف کړي، یا د اسلام د خارجي سیاست چې دعوت او جهاد دی د هغې په اساس باندې کړي، بیا خو له شک پرته چې هم د سیمې هېوادونو ته او هم د نړۍ هېوادونو ته دا یو خطر دی. نړۍ د افغانستان ته، د افغانستان اسلامي امارت ته له همدغې زاویې ګوري چې آیا اسلامي امارت اوس سیاستونه یې یا درې څلور پنځه کاله وروسته سیاستونه یې کومې خواته روان دي، د لیبرل ډیموکراسۍ پر اساس یا د نیشن سټیټ پر اساس باندې دي، د غواړي چې په همدغه د افغانستان په جغرافیه کې پاتې شي، په همدغه جغرافیه کې حکومت وکړي که نه، دغه ملي سرحدونه د افغانستان اوسنی جغرافي موقعیت ته د افغانستان اوسنی جغرافي سرحدونه مني که نه مني، یا غواړي چې دغې سرحدونه اوزي. د بیلګې په توګه کله چې په ایران کې د اخوندانو د خمینی انقلاب رامنځته شو، هغه په ډاګه وویل چې زه د شویه مذهب یا شویه فکر له خپلو سرحدونو څخه اړوم. همدغه دی چې په افغانستان کې، په سوریه کې، په عراق کې، په لبنان کې سیاستونه لري. نړۍ هم اسلامي امارت له دغې زاویې ګوري چې آیا دوی خپل سیاستونه کمی خواته بیایی ترکو ورسه در امام مطابق ورسه رو بلاش. مننه صفحه سر بدی تر تنگ چه جمع بندی دی اخلو شوکت مرزایوف پا دقی ناسته که ده دی هیله کرده چه افغانستان باید هیر نسی، ده دی درسته چه افغانستان هیر سی؟ هیرول افغانستان دو دوله دی محمدی سب، یو در انگی دو رانه اولو دو پاره باید هیر نسی، یو در آباده اولو خودره دو پاره. دا نو بیا هر هېواد پوهېږي چې څه برداشت کوي او د زیایوف موخه او هدف په دې خبره کې څه دی. خو زه یو شی وایم، واقعیت دی، باید یې ووایم، تریخ واقعیت دی. خواشینی سره باید ووایم چې د سیاست په ډګر کې افغانان
تل بایلی دی جګړه ډګر غټلې خو د سیاستي بایلې نه ځکه سیاست د احساساتو کار نه دی په احساساتو باندې سیاست نه کیږي او مونږ هم باید ډیر احساساتي خبرې ونو کو او کیدای شي دوی هم په دې پوه شي چې په سیاسي برخه کې او استخباراتي برخه کې ډیر لرې دی چې مونږ افغانان د هغوی سره په سیالۍ راووځو او کار وکړو خو دا هم نه دی چې کله مونږ سیاست کې کمزوري یو نو خی باید غلامي ومنو او هر څه چې هغوی و یقه ومن نه ګورې د مجاهدینو حکومت راغللو په دیارلس سوه یوم کال کې جهاد یې وګټلو لکه نور ورځ چې اوسني مجاهدین دا ادعا کوي که نه هغه وخت هغوی ادعا کولو چې مونږ پکتي وارسال منځه یوړلو داسې مو کړو منځنۍ آسیا مو آزاده کړله او چا ترې پوښتنه وکړه ځان ته مو څه شی وکړلو ورانی قتل وژنه او هغه خو په سیاست کې روس بریالی شو د افغانستان په وړاندې استخباراتي مسایل کې بریالی شو ځکه هماغو چې د جهاد رنګ بد شو او مجاهدین رنګ شو اوس هم دا خطر شته شتون لري په اصل کې په نړۍ په کچه کې د همدغې دوه درې زبرځواکونو مسابقې او لوبې روانې دي بس هسې افغانستان لکه یو توپ په شانته دی یعنی که هغوی دا هوکړې ته ورسېږي چې نظامونه بدل کړي او بیرته نور هغوی ته ډېر ساده دی او اسانه دی ځکه د اسلام او د افغانستان اسلام او افغانستان په وړاندې ټول سره یو دي نو دا چې ولې په دې حالت پرېښی دی چې نه یې پرېږدي په پښو درېږي او نه یې پرېږدي چې له منځه لاړ شي دې کې ډېرې معاملې ترسره کېږي او ډېرې ګټې د دوی دي تاسو پوهېږئ چې نن ورځ ټوله خبره اقتصاد کوي ټوله خبره راکړه ورکړه کې دی دلته د ډېرو هېوادونو ډېرې ګټې دي او پرېږدي دي نه چې په پښو درېږي ځکه هغوی ذاتاً پوهېږي چې مسلمان او افغان که په پښو درېده بس بیا نو کیدلی شي چې داسې یو ځواک او قوت جوړ شي چې زما هغه ستراتیژي ګټې او لرې ګټې چې زه په پام کې لرم چې باید د نړۍ په کچه او په دې سیمه کې زه حاکم اوسم هغه ټول دړې وړې کېږي موږ ته پکار دی چې هر څومره کولی شو خپل هېوادوال او ولس او حکومت سره نږدې کړو نږدې کړو نږدې کړو چې تر څو یو بل یو بل کې ووینو او داسې یو تګلاره خپل کړو چې د یو ځواک په شان غیر له هغې نه نور د امکاناتو له نظره د ټکنالوژي له نظره له نورو اقتصادي چارو له نظره دا ډېر وخت غواړي چې افغانستان مونږ له هغوی سره سیالي وکړي کور جابت مننه احساس صاحب حل لاره څه ده له دې تګ راتګ او د څرګندونو څخه باید څه ترلاسه کړو ښه یو څه محمدي صاحب چې جوت او څرګند هغه دا دی چې د سیمې ټول هېوادونه غواړي چې اسلام امارت دوام پیدا کړي او باثباته مرکزي حکومت چې دا یو فرصت دی دا یو فرصت دی اوس نو دغه په اسلامي امارت پورې اړه لري وګورئ په اصل کې ډیپلوماسي سیاست او دا چې ته څنګه روابط ولري تر شا یې زور مهم دی چې ته څومره اقتصادي او پوځي زور لري اوس په نړۍ کې چې څه جریان لري په شرقي میانه کې چې څه جریان لري په اوکراین کې څه جریان لري اصلا ټوله خبره د زور ده دا چې څومره زور لري څومره قوت لري څومره ځواک لري سیاست او ډیپلوماسي یا سیاسي خبرې د نورو هیوادونو سره مشکلاتو ته د رسیدو حل لاره دا ټوله په دې باندې ولاړه ده چې ته تر شا څومره زور لري اسلامي امارت باید په هغو ټولو فکټورونو باندې تمرکز وکړي توجه ورته وکړي چې هغه بالاخره د اقتصادي او د پوځي پیاوړتیا سبب ګرځي که چیرته په دغه بنیاد باندې اسلامي امارت راوټو کیږي بیا کولی شي چې ګاونډي هیوادونه حتی لرې هیوادونه مجبور کړي یا واداره کړي خپله واداره کي مجبوریږي چې د اسلامي امارت سره داسې روابط ولري چې اسلامي امارت یې غواړي یا د خبرو پر میز باندې چې کله خبرې اترې کیږي دا چې څه غواړې څه درکوم معامله کړې دا په هغه وخت کې د اقتصادي او پوځي زور په هغه ځایونو کې معلومیږي چې خبرې اترې کیږي نو اسلامي امارت ته په کار ده کیدای شي دغه دوه کلونو کې دغه ورته ثابته شوې وي چې د بحرانونو په وخت کې د مشکلاتو پر وخت کې اصلا اقتصاد او پوز دی چې خبره کوي د اوس د مهاجرینو موضوع وګورئ
خب یو داسې بیلګه ده چې اسلامي امارت له دې باید پند او عبرت واخلي، تر څو چې په خپله په پښو ونه درېږي مشکلات نه کور دی آباد. درنو میلمنو له تاسو یوه نړۍ مننه. درنو لیدونکو له تاسو خپلو ټولو همکارانو په مننې سره یو شی بیا هم یادوري کوم، ښاغلی ناصر حقانی تر وروستیو شیبو رانغی او چوکۍ هم خالی پاتې وه. تر بیا مو په لوی څښتن تلاس پاره.